السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جران كتونكو زيم ستاسو رول ستاسو ملغري محترم وعزتمندو، تاسو با خبر شوي ده دينا چه پا شام او پا تركيا كي دير زياتا تيسترين زلزلة شوي ده چه پا دير مسلمانان اغا هم وفات شوي دي. الله جل جلاله دي داقی طول و مغفرت نصیب کی. محترم عزتمندو، زمونگ پاکستان ملک دا یو جونده ملک دی، زمونگ پاکستان ملک دا یو غیرتی ملک دی، په دې کې غیرتمن خلق اوسیږي. او زمونگ اسلام هم مونږ ته دا حکم راکوي، مونږ ته دا ترجیح راکوي چې کوم ځای کې هم یو انسان یو مسلمان ورور باندې تکلیف وي، نو دغه تکلیف لرې کیدلو دپاره تاسو هغوی له امداد له ورشي. نو زمونږ پاکستانیان سرونه د ترکو ته امداد دپاره تللي دي، ترک ته تللي دي، او د هغوی د کم زلزلې والا کسان دي، زلزله پرې باندې شوې ده، تیزترینه زلزله، زلزلې وهلي خلک دي، هغو خلکو دپاره د امداد دپاره ورغلي دي، د هغوی سره تعاون کولو دپاره تللي دي. محترم عزتمندو، زمونږ ملک الحمدلله په دې کې اسلامي قانونونه، یعنی اسلام هم پکې ډېر دی، خو لیکن چې بل طرف ته وکتلی شي نو دې کې د شریعت خلاف کارونه هم ډېر زیات کیږي. الله جل جلاله وکړي چې کوم کارونه د شریعت خلاف دي، چې هغه هم الله جل جلاله په اسلام په کارونو باندې بدل کی، د امن په کارونو باندې بدل کی. محترم عزتمندو، دغه ټیم به تاسو ته ښکاري، تاسو د پاکستان د ټیم ویډیو وګورئ، د هغې نه پس راځئ دوه خبرې کوو. ہماری ریسکیو 1122 کی جو اقوام متحدہ سے انسراک سے سرٹیفائیڈ ٹیم ہے، وہ اس وقت جا رہی ہے اپنے لوگ جو کہ متاثر ہیں ترکی کے اندر، شام کے اندر، ان کی مدد کے لیے. اور یہ اس وقت جو ہے یہاں پہ بھی آئی ہے، نے اس خصوصی طور پہ جو ہے وہ نیم پرووائڈ کیا ہے تاکہ ہم جا کے جو ہمارے اس وقت وہاں پہ متاثرین ہیں جو کہ زلزلہ سے متاثر ہوئے ہیں اور وہاں پہ ہیں، ان کی مدد کے لیے جا رہے ہیں. محترمو، تاسو دغه ویډیو وکتله چې د پاکستان ټیم هغه ترکیه ته لاړه دی د امداد دپاره، د مرستې دپاره، د تعاون دپاره. الله جل جلاله دې زموږ ملک همیشه دپاره ګل لري. الله جل جلاله دې زموږ ملک همیشه دپاره آباد و خاد لري. او زموږ اسلام الحمدلله مونږ له عمدغه سبق راکوي، عمدغه سبق راکوي چې کله د بل مسلمان باندې سخته راشي نو د هغوی سخته، هغوی سره سخته په خپل غولو باندې اوچتول پکار دي، هغه په خپلو شاګانو باندې اوچتول پکار دي. خدای مکا داسې انسان دی کله په پاکستان باندې سخته راشي نو نور مسلمانانو ته بیا هم دا پکار ده چې د پاکستان سره مرسته وکړي، تعاون وکړي. الله جل جلاله دې د دوی دا تکلیف آسان کړي. موږ د پاکستان چې څومره محکمې هم دي، خصوص چې دا کومه محکمه تللې ده، الله جل جلاله دې ټولو حفاظت وکړي. محترم عزتمندو، زمونږ پاکستان ملک دا ډېر بهترین ملک دی، دعاګان ورته کوئ همیشه د پاره چې الله جل جلاله پکې امن راولي، استقامت پکې راولي، د قرآن قانون پکې جاری کی. الہ العالمین دا سو خبرې په خپل دربار قبول او منظور کی. اسلام زنده باد، پاکستان پاینده باد.